سلامونه او نیکه هیله دوستانو، زه ډاکټر جاوید آریان یم. نن غواړم له تاسو سره د جرمني هوا د باره کې معلومات شریک کړم. مخکې دینه چې زه تاسو سره د معلومات تاسو شریک کړم، غواړم یو څو مهمې نقطې چې هغې باندې بحث وکړم. اول دا ده چې دا معلومات چې کوم زه تاسو سره شریک کوم، دا معلومات ما د انټرنیټ نه او یا هم دوستان چې په جرمني کې دي د هغوی نه اخیستي دي. په آینده کې څومره تغییرات پکې راځي په دې زه هم نه خبر او نه به پوهیږم. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، جرمني یو فدرالي مملکت ده، شپاړس ایالت لري. د هر ایالت د بر ایالت سره خپل قوانین او سیستمونه فرق لري، نو په دې خاطر باید که چیرې څوک غواړي لاړ شي جرمني کې تخصص وکړي او یا همکار وکړي، باید دې نقطو ته متوجه اوسي. او بل خبره مهمه دا ده چې دا وخت ته ضرورت لري که چیرې څوک پلان لري چې خارج ته لاړ شي او تخصص وکړي یا همکار وکړي، نو باید خپل حوصله ولري. تقریبا دا کالونه وخت نیسي، زر نه کیږي یو کال، یو نیم کال، دو کال پورې وخت نیسي، نو باید لږ صبر سره ولرو. نو خبرې ډېر نه اوږدوم، مستقیمه راځمه د پروسیجر ته چې څنګه کولای سو لاړ شو خپل تخصص وکړو یا هم کار وکړو. دا ټول ما اخیستي دي په څو سټپو باندې مې تقسیم کړي دي چې په یو سټپ په سټپ باندې مې څه غږیږو سره، او که آینده کې انشاءالله وخت و بیا په خیر په هر سټپ جدا جدا په ډیټیل سره بیا سره خبرې کوو. نو راځو اول سټپ ته، چې اول سټپ د جرمني لپاره څه شی ده. د جرمني لپاره اول سټپ د ژبې ده، چې باید موږ او تاسو ژبه زده ولرو. ورته لکه څنګه چې هر مملکت زو او د هغې ژبه مخکې ده چې هر مملکت ته لاړ شو، باید د هغې مملکت ژبه زده ولرو. که چیرې غواړي جرمني ته لاړ شئ، د جرمني ژبه ریکوایرمنټ ته ولې د ژبې ده چې باید ژبه زده ولرو ورته. نو د جرمني لپاره ریکوایرمنټ یې د بي 2 لیول ژبه ده، او بعض ایالتونه د سی یو غواړي، خو اکثریت یې د بي 2 لیول ژبه ورته کافي ده. او بعضې ډیپارټمنټونه که غواړي په سایکاتري کې تخصص وکړي، هغه د سی یو غواړي، خو هغه نورې بي 2 ورته کافي ده. او دا تقریبا د شپږو د اتو نه تر یو کال پورې دولس میاشتو وخت غواړي، ورته اتو میاشتو نه تر دولس میاشتو پورې، چې تر هغو پورې بي 2 لیول ژبه زده کړو، چې هغه مکمل فوکس په ژبه باندې وکړو. او دا چې د سرټیفیکیټ د هر انسټیټیوټ نه قبلې ورته، باید هغه معتبر انسټیټیوټونه چې دي لکه ګوته انسټیټیوټ نه او یا هم د تلک نه کولای سو چې دغه سرټیفیکیټ ترلاسه کړو، چې درغو په جرمني کې وچلېږي موږ لپاره. د سټپ اول یو اوس راځو سټپ دوم ته، چې هغه ویزا اخیستل چې باید څنګه ورته ویزا واخلو او راسو په جرمني کې خپل نور کارونه مخته ویسو. د جرمني لپاره ویزا اخیستل درې لارې لري زموږ لپاره. اول لاره دا ده چې د جرمني سفارت ته ځې، هلته د ورک سیکینګ ویزا په نامه یو شی ده چې تا ته ویزا درکوي شپږ میاشتې لپاره. هغه څوک چې مسلک ولري ځي جرمني ته او هلته د وظیفې پسې ګرځي، شپږ میاشتو کې باید ځانته وظیفه پیدا کړي. نو کولای شي چې په دا طریقه یو اپلای وکړي، ویزه مو واخلي. خو دا طریقه لږ موږ لپاره سخته ده، نور مملکتونو لپاره لږ اسانه ده. نو موږ لپاره بهترینه لاره د ډاکټرانو لپاره دومه او درېمه طریقه ده. دومه طریقه دا ده چې موږ او تاسو آنلاین شفاخانې په ویب سایټونه دي، آنلاین شفاخانې دي چې د کار اعلانونه یې ورکړي دي، او یا هم د هسپیتاسیون یا د ابزرویشن کلینیک ابزرویشن په نامه یو څه ستاجونه دي، د درې میاشتو دپاره دي، د دو میاشتو دپاره دي. موږ کولای شو چې هغوی ته اپلای وکړي. فرض مثال یو دانه شبه یو شفاخانې د کار اعلان ورکړي، د اورتوپی بخش کې زه یو یا د داخلي بخش کې زه یو اسیسټان د کار ضرورت لرم، نو ته کولای شې چې هغه شفاخانې ته ایمیل وکړي، ورته ولیکي چې زه فلانی فلانی د کابل یا د هرات یا د ننګرهار یا د پکتیا او د مزار نه فارغ سوی یم، او دا مې ډیپلوم ده، دا مې ترانسکریپت ده، او د بي 2 ژبه د سرټیفیکیټ دغه زینه لرم، او غواړم تاسو رسمن ته ابزرویشن وکړم، یا اسپیتاسیون واخلم د درې میاشتو لپاره، او یا هم زه غواړم د تاسو سره اسیسټنټ ډاکټر سم هلته کار وکړم. بعد د هغې نه هغه شفاخانه یا هغه شیف رئیس د هغه ډیپارټمنټ ستاسو هغه ایمیل ګوري. بعد د هغې نه تاسو کېدی شي بېرته ایمیل وکړي چې صحیح ده، یو انټرویو به سبا سره وکړو په دغه ساعت باندې د سکایپ د طریقه. هغوی بیا زنګ وهي، فقط هغه ستاسو ژبه ګوري چې ژبه زده لري او که نه لري. او بعد د هغې نه بیا تاسو که چېرې تاسو قبول کړي، هغه انټرویو چې اخلي د اسیسټنټ ډاکټر په حساب باندې چې تاسو وظیفه درکوي هغه انټرویو اخلي. که چېرې هسپیتاسیون جوړوئ، بیا تاسو د او او یا نه جواب درکوي، درته یعنی انټرویو درنه نه اخلي. نو که چېرې قبول یې کړلی، بعد هغې نه د یو قبول متن یو ورقه ده چې تاسو ته هغه درلیږي، هغې کې لیکل شوي دي چې
فلانه دغه کس ته او زه غواړم چې دغه کس ما سره دلته شفخانه کې کار وکړي، ما داسې یو ډاکټر په جرمني کې پیدا نه کړو، فلان فلان داسې شیان لیکي او تاسو ته درلیږي. نو بیا بعد هغې د تاسو هغه ورقه اخلئ سره د سرټیفیکیټ د ژبې راخلئ، ډیپلوم به راخلئ، شیان به راخلئ، ټول سفارت ته وړئ او د ویزې لپاره اپلای کوئ او بعد هغې نه جرمني ته ځئ. د دومه طریقه و. درېمه طریقه د جرمني د ژبې کورس په طریقه کولی شو چې لاړ شو جرمني کې کولی شو یو کورس ځان ته جوړ کړو او اډمیشن پکې واخلو د څلور میاشتو یا د شپږ میاشتو د خاطره. نو د شپږ میاشتو د خاطره که چیرې کورس ونیسو هغه د کورس پیسې د 2500 درې سوه دوه سوه یورو نه 1500 یورو پورې فرق لري کورس نه تر کورسه پورې. نو ته که اډمیشن ته وکړې باید هغه د شپږ میاشتو پیسې ورته ورکړي او ځان ته یو اکاډمیشن جوړ کړي، هلته ځای جوړ کړي، د اوسېدو ځای مې یا د کور یا لیلی یا هغې نه ورقه راواخلي، ځان ته ځای جوړ کړي مخکې د مخکې نه، او ځان ته بل یو بلاک اکاونټ خلاص کړي په جرمني کې. مثلا که چیرې په شپږ میاشتې پاتې کېږي تقریبا 15000 شاوخوا ته یورو باید په هغه بلاک اکاونټ کې واچوئ چې دا تر هغو سفارت ته هغه انټرویو کې ورته ووایي چې زه بلاک اکاونټ لرم، تر هغو هغوی ته ثبوت کوي چې تاسو جرمني ته ځئ، هلته وږي نه پاتې کېږي یا د سړک په سر نه پاتې کېږي، ورته ویلی شئ چې زه بلاک اکاونټ لرم، شپږ میاشتې پاتې کېږي، زما د شپږ میاشتې پیسې په بانک کې ایښي دي او زه د میاشتې میاشتې د هغې ځنه 800-850 یورو رااخلم او خپل مصرف یې کوم. او دا بلاک اکاونټ چې دا په دوچه بانک کې په اسلام آباد کې جوړېدلی شي، هلته ستا د بانک کې، خو په افغانستان کې ستا ده او که نه ستا هغه نه پوهېږم، یو پوښتنه معلومات یې وکړي کېدای شي وي او کېدای شي بعضې بانکونه دي لینک دي د دوچه بانک سره لینک دي، کولی شئ چې هلته لاړ شئ، یا کابل بانک یا عزیز بانک، نه پوهېږم چې کوم بانک ده، هغه کېدای شي لینک وي ورسره مستقیم، هغې بانک نه هم خلاصولی شئ د افغانستان بانکونه نه کوي. نو هغه زه هم نه پوهېږم خاص، هغه بیا معلومات یې وکړي. نو هغه بلاک اکاونټ هم اسمین دا رقم ده، بعد هغه ټول شیان سره جمع کوئ، د لیلی ورقه، د کورس ورقه چې کورس درته یو اډمیشن ورقه در لیږي چې دا زما محصل ده، ما سره دلته ژبه وي، او دغه بلاک اکاونټ سټیټمنټ بانکي را اخلي، دا ټول وړې ویزې لپاره اپلای کوي او خپل ویزا اخلي او بعد هغې جرمني ته ځي. دې د ویزې اخیستلو پروسس و. او دریم سټپ ته راځو. دریم سټپ وخت ته چې موږ جرمني ته رسیږو، بعد هغې نه موږ او تاسو مستقیما دغه چې کوم ځای کې اعلانات دي په آنلاین ویبسایټونو کې د شبکانو کې ټولو ته اپلای کوو، اپلای کوو، وظیفو دپاره اپلای کوو، تر هغو پورې چې موږ مثبت جواب اخلو د کومې شفاخانې نه. وخت چې کوم موږ نه مثبت جواب واخیسته، موږ هغه انټرویو ته ځان آماده کوو، انټرویو ته ځو. اوس هم راځو څلورم سټپ ته. بعد له دې نه چې موږ هغه شفاخانې ته انټرویو ورکوو او انټرویو ورته پاس کوو، وظیفه کې سلیکټ کیږو، نو موږ زو خپل د ټمپرری میډیکل لیسنس د خاطر یا د کار کولو اجازې د خاطر اپلای کوو چې هغه نورمال کې د دوه کلو دپاره ورکول کیږي، موقتی د کار اجازه ده. نو هغې د خاطر موږ زو د دې شفاخانې نه یو اپوینټمنټ لیټر ده، او یا هم ورته د انسټولنګز زاګې په نامه یادیږي، دا یو پرومیسنګ لیټر ده چې هغې کې لیکل شوي دي چې دغه ډاکټر زموږ سره کار کولی شي په شرط دې چې دا د خپل کار کولو اجازه واخلي. نو تاسو دغه اپوینټمنټ لیټر اخلئ، زه د ارس کومر شعبې ته ځئ، ارس کومر شعبې ته چې لاړ شئ هغه یو میډیکل کونسل ده، هغې ته ځئ او د ټمپرری میډیکل لیسنس د خاطر اپلای کوئ، او یا هم د کار کولو اجازې د خاطره چې هغې ته د بیروفسل لوپ نسم ورته وي، دې ته اپلای کوئ. وخت چې د کار اجازې ته اپلای وکړله، بعد هغې نه ارس کمر د خوانه تا ته ویل کیږي چې صحیح ده، موږ درته موقتی یا ټمپرری کار اجازه درکوو په شرط دې چې ته یو امکان د FSP په نامه یا د فخش پرانش پروفنګ په نامه ده، چې هغه د طبي ژبې امتحان ده، د جرمني د طبي ژبې امتحان ده چې ګوري چې ته د جرمني طبي ژبه زده لرې او که نه لرې. نو هغه تا ته یو میاشت وخت درکړي، بعد یو میاشت نه ته د امتحان ته نه وځې. دا FSP په نامه امتحان چې ده، دا د درې بخشونه جوړ شوی ده، چې یو زه د اشف اغازي امتحان ده چې زه ډاکټر تا ته سناریو کې ځان مریض اچولی، یو ته د هغه مریض نه انیمنیز اخلي، سټپ یو انیمنیز اخیستل دي، دوم سټپ هغه په ورقه کې لیکي ټوله ریټن باندې شکل باندې جوړوي، درېم چې ده هغه پریزنټیشن ورکوي هغه استادان چې ناست دي هغوی ته ټول پریزنټیشن ورکوي.
دا د اف اس پی په نامه امکان ده چې وخت پاس ک تاته مستقیما دغه درکې د کار موقتی کار اجازه درکې یا میډیکل لسنس ټمپری میډیکل لسنس درکې چې جرمني کې ورته بیروفس لابنس وی ورته وی نو دا بیروف سر لابنس چې دا تقریبا یو درې میاشتې څلور میاشتې وخت نیسي په دوی دومره وخت کې تر هغو پورې ستاسو جواب راځي نو تاسو کولی شئ په شفخانه کې هسپیتاسیون وکړئ لاړ شئ شفخانې ته لاړ شئ کار وکړئ مګر پیسې نه درکوي په دغه دوه درې میاشتو پورې تر هغو پورې چې ستا میډیکل لسنس راځي وخت بل سټپ ته ځو پنځم سټپ ته وخت چې تا دغه امتحان پاس کړ اف سی پی په نامه او د اجازې کارډ موقتي اجازې کارډ واخیستل بعد هغې نه زه د هغه شفخانې ته ځې کانټاکټ کوي شفخانې سره خپل د معاش او شیان ټول مکمل دغه سره بعد هغې نه خپل کانټراکټ اخلي زه د بلو کارډ دپاره یا د ریزیډنسي پرمیټ دپاره اپلای کوي هغې دپاره اپلای کوي چې هغه واخلي دا ګرین دا عین شکل د ګرین کارډ دغه غوندې ده امریکا غوندې ده هغه د چې واخېسته بعد هغې نه ته د شفخانې کې د آیستان ارس په نامه باندې کار کولی شئ یعنی اسسټان ډاکټر غوندې او خپل معاش اخیستلی شئ خپل معاش اخلي نارمل کار کوي مګر ستا تخصص حسابېږي نه ولې نه حسابېږي تر هغو پورې چې ته خپل هغه اسناد رجستر د جرمني نه کړې اوس راځو هغه آخري سټپ ته یا شپږم سټپ ته ټمپرري لسانس واخېسته دا ټمپرري لسانس د دوه کالو لپاره ده تا ته وایي په دې دوه کالو کې ته باید د خپل ایکوالنسي د ډیپلوم جرمني کې راجستر کړي دا پروف کړي چې زما ډیپلوم ایکوالنس د جرمني سره ده دا دوه درې پروسیس لري یا دوه درې لارې لري چې څنګه موږ کولی شو چې هغه ایکوالنس یا د اپروباسیون د هغه خپل واخلو دا اپروباسیون چې ده کولی شو خپل د ترانسکریپ او خپل د مفردات هغه کوم درسونه مو چې پانتون کې ویل هغه ټول راواخلی او څه نور اسناد دي ترجمه د اسنادونو ده چې یو عالم پیسې له مصرفېږي پرې هغه ټول اخلي ورته ورکوي او بدون د کوم امکان نه بدون د کوم دغه نه تاسو ته کیدای شي وایي صحیح ده ته راجستر شئ په جرمني ته کولی شئ چې لاړ شئ او اپروباسیون دې قبول شو خو دا ډېر کم کېږي اوس په دې خاطر چې اکثر د ډاکتران ځي خارجیان زیات شوي دي اوس امتحان اخلي د دې اپروباسیون امتحان هم چې دا دوه کالو موقتي کار اجازه درکړې تا ته په دوه کالو کې باید تی واخلی نو دې د خاطر زه اپلای کوم اپلای کوي تا ته تقریبا کنه ورته اپلای وکړه اته میاشتې وروسته تا ته نوبت درکوي یعنی هغه اپوینټمنټ درکوي درته چې هغې وخت اته میاشتې وروسته په دغه تاریخ دغه ځای کې امتحان ده دا امتحان هم د عمومي جراحي او د داخلي امتحان ده پلس یو آپشنل سبجکټ بلم درته درکوي هغه مخکې د امتحانه بیا معلومیږي چې کوم استادان د نن ورځې امتحان ته هغه امتحانه استادان څنګه امتحان اخلي ټول شیان معلومات کېږي بیا کولی شئ ورته امادګي ونیسي اته میاشتې بعد د هغې نه امتحان پاس کوي اپروباسیون مو چې واخیسته تاسو نور پرمننت ریزیډنسي اخلي پرمننت د کار اجازه اخلي او اسناد مو قبلیږي په جرمني کې بیا ټول عمر د پاره کولی شئ چې کار وکړي او تخصص مو شروع شي بعد هغې نه او دا تقریبا د ټول پروسیجر پیسې مصرف لري تقریبا د څلور نه تر پنځه شپږ زره یورو پر مصرفېږي تاسو نه بعد هغې نه چې د خپل کار شروع کوي د ډاکټر په صفت باندې نو تاسو تقریبا څلور زره پنځه سوه نه تر پنځه زره معاشو پورې بروت معاش اخلئ چې دا تقریبا بروت معاش یعنی مخکې دې نه چې هغه ټاکس او دا نور اکسپنسز چې پیدا ځي او د ټاکس او د بیمې صحیح دي او د نور شیان دي دې ته بروت معاش وایي او دا تقریبا د ټاکس شیان چې ټول واخلي دا به موږ ته پاتې کیږي تقریبا دوه زره اووه سوه نه تر درې زره یورو پورې نیټو ورته وایي نیټ معاش زموږ پاتې کیږي نو یو ډاکټر یعنی ایوریج په حساب باندې درې زره یورو د میاشتې جیب کې ورته پاتې کیږي نو دې معاش وو دا هغه ټول پروسیجر چې ما تاسو سره شریک کړ که چیرې بیا هم کوم سوال لرئ کولی شئ چې کومنټ باکس کې پوښتنه وکړئ انشاءالله که وخت مو درلوده حتما به درته جواب درکړو مننه خوشحاله اوسئ